بسم الله الرحمن الرحیم د میسور پروګرام ته ښه راغلاست. زه محمد فاروق ستانکزی ستاسو په خدمت کې. نن به له خیره سره موږ تاسو په ایکسل پروګرام کې فایل مینو او په فایل مینو کې چې وایو اوپن او سیو او سیو از. د انفو ټیب چې دا به له خیر سره وروسته وایي، ځکه چې په تاسو په سیو او سیو از باندې پوه نه شئ، نو په انفو باندې تاسو نه پوهیږئ. نو اول زه راځم سیو ته. سیو څه معنی؟ مثلا دغه پروګرام چې دا دغه مونږ چې ګوره منتلی کمپنی بجټ په نوم باندې دغه مونږ یو هغه جوړ کړی ده. مثال که چېرته دې کې زه تغییرات راولم، مثال دا لیکم 4000، همداسې مثال که چېرته ډیلیټ کوئ ډېروئ، دا مثال لیکم 6000. اوس سیو مونږ دې څخه هم مونږ سیو کولی شو ګوره، او کنټرول اس څخه د کیبورډ څخه کنټرول اس کلیک کو هم سیو کیږي، او له دې څخه څه شی ده دغه فایل دلته سیو که دې ما کلیک کو نو شی کېږي همدغه پروګرام همدلته سیو کېږي، د کوم ځای چې موږ تغییرات پکې راوستل. یعنې هر څومره موږ انټري کې دلته وکړو، څه شی ډیلیټوو، مثال ډېروو، هر شی کوو، موږ چې کېږي دغه ټول همدلته سیو کېږي په همدې یو نوم باندې. او بل چې دا سیو از. سیو از چې دا دغه شی کوي په مختلفو ځایونو کې په مختلفو نومونو موږ تاسو همدغه یو فایل چې دا سیو کولی شو. که چېرته موږ تاسو همدغه فایل مثال زه غواړم په یو بل فولډر کې یا په یو بل ډرایو کې زه دا سیو کړم، نو سیو از باندې کلیک کوم، خو بیا چې کې په بل نوم باندې هم موږ سیو کولی شو. مثلا دا موږ سره ډاکومنټ کې موږ سیو کړی دی، زه چې کوم ډیسکټاپ کې خو دا نوم نشته که نه، همدارنګه کوم بل فولډر کې تاسو سیو کوئ یا فولډر کې دا نوم نه وي، نو تاسو چې کوئ دا سیو کولی شئ. ګوره زه دا ډیسکټاپ کې ما دا سیو کړو، ګوره په همدې نوم باندې ډیسکټاپ کې هم دغه سیو شو. ګوره دا ښکته کوم، دا ګوره چې ده ګوره ما ډاکومنټ ده کوم اصل فایل موږ دلته ده، خو دلته ګوره هم همدا ګوره کمپنی ګوره منتلی کمپنی بجټ په نوم باندې دلته هم سیف شو. او که چېرته همدا فایل زه بیرته په خپل هغه کې سیف کوم، دا کوم ډرایو کې یا کوم فولډر کې چې موږ یو، بیا په یو د ایکسل پروګرام چې ده کمپیوټر، ځکه چې همه یو نوم همه یو ځل اخلي، دویم ځل نه اخلي. مثلا درته وایم دا ما ډاکومنټ، نو که دې ته تاسو په همدې نوم سیف کوئ، دا دلته په همدې یو فولډر کې نه سیف کېږي. دا ګوره زه سیف کلیک کوم، کله چې کلیک یې ګوره دلته تاسو نه پوښتنه کوي، ګوره کوم ګوره منتلی کمپنی بجټ already existed, do you want to replace it؟ یا به دا ریپلیس کوئ، او که دا ریپلیس کوئ نه دلته به ورته مثال دا زه ورته نو ګوره دلته به شی کوي، ورته دلته مثلا 1 2 3 تاسو نوم ورکوئ او ورسره اضافه کوئ، بیا ثبتېږي که نه، یا په سوچه به دغه نوم چینج کوئ، بل نوم به لیکئ. بل چې دا په سیو از کې موږ تاسو پاسورډ هم ورکولی شو. مثلا دلته ګوره دغه ټولس ته راشئ، ټولس کې دلته شی ده جنرال آپشن، په دې چې کلیک کوئ دلته ګوره پاسورډ اوپن، موږ دا پاسورډ غواړي، مثال لیکم 1 2 3، ګوره پاسورډ ټو موډیفای. که چېرته مثال تاسو دلته دا کلیک کوئ د دې ځای څخه، مثال دلته کولی شئ تاسو بل پاسورډ ورکړئ، مثال ما 1 2 3 ورکولی تاسو مثال یو مثال لاس ورکړئ، نوم ورکړئ، هر شی ورکړئ، خو دلته 1 2 3 لیکم چې یاده مو نه وځي. او که دلته مثال موږ پاسورډ بیخي ورنکړو، دلته ګوره ریډ اونلی ریکومینډډ دا کلیک کړو، نو هر څوک چې دا اوپن کوي نو څه شی به غواړي، تنه به لوستلی شي، ایډیټ کولی به نه شي. خو زه ما پاسورډ ورکړو، دا شی کوم اوکې کوم، دلته بیا موږ هماغه د کوم پاسورډ چې موږ د هغه لپاره ورکړی دا د اوپن کېدو لپاره کوم موډیفای لپاره ما پاسورډونه به بیا ورکړو 1 2 3 اوکې، بیا 1 2 3 دا شی شو اوکې شو، دلته به شی ورکړم مثلا 2، دا ما شی کړ سیف مې کړ. دا چې کله سیف سي، اوس مثال زه دغه شی کومه دا پروګرام کلوز کومه، دا پروګرام چې زه کلوز کوم دا به چې کوز بند به کو. ها بیرته راځم چې ته مای ډاکومنټ کې چې شی په نوم وګوره، دا ګوره منتلی کمپنی بجټ دې مې چې کومه زه چې کوم ډبل کلیک وکوم، رائټ کلیک باندې هم تاسو د رائټ کلیک اوکې کې مثال اوپن کیږي، او که ډبل کلیک ډایرکټ وګورئ هم مثال چې کیږي اوپن کیږي. نو اوس دا موږ ته خلاص ګوره موږ پاسورډ غواړي، نو کوم چې موږ پاسورډ ورکړی دا هغه خلاص کو 1 2 3 اوکې کو. اوس موډیفای لپاره موږ بیا پاسورډ غواړي، چې دا پاسورډ ورنکړو ریډ اونلی کلیک کو، نو بیا زه لوستلی شو به تغییرات پکې نه شو راوستلی. زه ورته ما 1 2 3 موډیفای پاسورډ هم ورکوم، زه پکې تغییرات راولم، اوکې ما خپل فایل نه که نه.
نو موږ تاسو چې کولی شو اوس پکې تغییرات راوستلی شو. نو دا د سیو او د سیو از ترمنځ توپیر. اوس راځم چېرته بیا راځم زه اوس اوپن ته. اوپن چې دې مزه کلیک کړم هغه فایلونه چې دلته ګوره مونږ اوپن کړي دي هغه ټول دلته مونږ راولي. مثلا دې څخه کولی شي هغه کوم فایلونه چې ریسنټلی مثال مخکې مونږ یې استعمال کړي دي هغه دې څخه مونږ اوپن کړو. او که چېرته مونږ دې باندې مثال رایټ کلیک وګوره، مثال دا ګوره ما رایټ کلیک کوم ګوره اوپن که دا هم اوپن کولی هم شو. اوپن ا کاپي دې یو کاپي مونږ سره راولي. هغه اصل اوریجنل فایل چې دا په خپل ځای پروت وي دا چې مونږ اوپن کړو دې کې مونږ تغییرات راولو نو دا بیا کولی شو په بل نیم باندې سیف کړو. همدارنګه دا ډیلیټ د دې څخه دا مونږ چې کوو ډیلیټ کولی هم شو. فایل دا زه ډیلیټ وخم او ته یس نو چې دا به ډیسکټاپ څخه مونږ نه پاک شوی. ګوره ډیسکټاپ کې مخکې وکنه اوس هغه ګوره ډیسکټاپ کې نشته ده. بیا راځم ایکسل فایل ته بیا سره رایټ کلیک کوم دې باندې هغه پیته هم کولی شو پین ټو لیست. دغه پین چې ده دغه هغه لیست هم بولی چې هر وخت چې مثال مونږ وګورو هغه پین کولی هم شي هغه لیست نه ریموو دغه پین چې ده کوم پین کړي هغه هغې څخه یې وباسه. زه مثال دا ګوره پین ټو لیست کوم ګوره پین شو. دا رقم ته بل هم پین کولی شي مثال ټوډی ده وده نو چې پین وکړو بیا مونږ ریسنټلی فایل چې کوم یوز کړي ګوره هغه مونږ ته بیا اوپن کولی شي. مثال دغه نیو ته چې راسئ هوم ته راسئ هوم کې دلته ګوره دلته پین ته دا راغلي دي ګوره منتلی بجټ ګوره دلته ګوره دا ټول راغلل. اوس راځم بیا اوپن ته که دې باندې رایټ کلیک کړم زه اوس مثلا ریموو ګوره فرام لیست نه بیرته وباسه. دا ګوره هغې وباسه مثال دا باسې دی نه مثال دا ورته یم ریموو فرام لیست دا شی کېږي دا کوي. اوس بیا د زه هوم ته ځمه هم کې دلته ګوره نشته ګوره لاړه د یو دانه پاتې شو. بیا راځم اوپن ته او دا څخه دغه غواړي دغه کسان هغه دي مثال هغه نومونه کې زما کمپیوټر بل کسان مې استعمالي خو دغه کوم شیان چې ما استعمال کړي دي کېدای شي یو کس مثال راسي دا وګوري زه ورته یم ګوره ټول شی کومه لیست څخه یې وباسه راته ټول یې ګوره اوس څخه هر څوک دلته راشي اوپن ته راشي ګورې ما فایلونه کوم چې ما اوپن کړي وو هغه دا لیدلی نه شي. دغه پین ده پین هم دې لرې کړمه چې هغسې انپین لیست. اوس که څوک اوپن ته راشي ګوره هېڅوک هم لیدلی نه شي زما کوم فایلونه نن ما اوپن کړي ول کوم فایلو کې ما کار وکړو. نو که ستاسو کمپیوټر د یو بل کس هم یوز کوي تاسو نه غواړئ تاسو ډیټا وګورئ تاسو کوم په شیانو کې نن کار کړی ده نو د دې څخه تاسو چې کوئ دا مثال هسې ورکولی هم دی شي چې څوک پرې پوه نه شي. بل چې دی کې دا فولډر ده فولډر دلته مونږ فولډر یې ښایي چې کوم فولډر یې مونږ دلته یوز کړي دي مثال دلته مونږ دلته ښایي مثال دغه فولډر کې کوم فولډر کې ته هغه ده مثال ورته ډیسکټاپ کې دا ډیسکټاپ کې دلته مونږ ته بیا نور فولډر راولي. او که دا رقم تاسو مثال فولډر کې ډېر مثال ورکبوک اچولی وي تاسو نه هغه فولډر هغه ورکي ده ورکبوک خو فولډر نیم چې تاسو ته معلوم ده مثلا دلته زه لیکم ګوره نیو نیو تاسو ته خو دلته ما سره فولډر لیکي تاسو کې تاسو سره ډیټا ډېره وي ځکه چې تاسو مثال د افس کې چې کار کوئ راتمان دا ډیټا ډېره وي دلته لیکم نیو ګوره فولډر نو دې کې ګوره موږ سره ما سره چې د کسټمر 2 په نوم باندې یو ورکشیټ د ایکسل و نو هغه یې ما ته هلته راوسته. دا رقم ته تاسو که مثال که فولډر کې ډیټا ډېره وي تاسو کولی شئ په دا رقم طریقې سره پیدا کړئ. بل چې دې کې ریسنټ لا ون ډرایف دا ګوره کمپیوټر کې دا ډیټا هغې نه راخلمه مثال براوز کې دا براوز کې راخیستلی شمه براوز کې مثال تاسو ډیټا بیخي ورکه ډیسکټاپ کې دا چېرته دا تاسو مثال بیا فولډر کې ګورئ هر ځای کې تاسو هسې کتلی شئ مثال دلته راسئ ډرایفو کې وګورئ هر چې تاسو وګورئ هغه کتلی شئ. زه دا کلیک کوم اوس دا ګوره که دا اوپن زه کلیک کړم نو دا شی کې ډایرکټ ما ته اوپن کوي. او که چېرته دغه ګوره هغه نښه وینئ که دې باندې زه کلیک کړم او دې باندې زه کلیک کړم اوپن ریډ اونلی یوازې ما ته څه شی که د لوستلو لپاره هغه یې که پکې تغییرات پکې نه راولم څه څنګه دې باندې کلیک کوئ نو دا شی کېږي اوپن ریډ اونلی کېږي تاسو ته. بیا راځم بیا دا کلوز کوم یک تغییر به تاسو راوستی نه شئ. بیا زه راځم اوپن ته باندې کلیک کوم
براوز نو باندې بیا کلیک کوم هلته راځم اوپن ته بلکې چې د مثال دا اوپن از ا کاپي مثلا دغه مخکې مو هم ولوستل دې څخه هم تاسو دا رقم ته هم راوستلی شئ مثال یې کاپي ماته راوکاږه او که چېرته مثال دغه مثال اصل فایل کې مثال تاسو تغییر راولئ د اوریجن کاپي کې هغې کې تغییر راولئ او بیا مثال بیا دا تاسو کولی شئ سیف یې کوئ او که چېرته خوښ هم نه وي سوچه ډیلیټ یې کوئ اوپن براوزر دا کله چې مثلا موږ سره فایل ایچ ټي ایم آی کې مثال هغه وي او موږ سره کروم موجود وي نو دا شی کې تاسو اوپن کولی شئ اوپن ان پروټکټ ویو دا څه معنا مثال دا که چې کلیک کوي مثال دا شی کې موږ ته پروټکټ کوي چې دغه ډیټا کې څوک مثال تغییر راوستلی نه شي بیا ګوره هر څه کلیک کومه ګوره کار نه کوي نو دا شی ده د دې پروټکټ ویو ده ګوره هغې پورې مثال تاسو کې چېرته مثال دغه هغه ګوره د کیبورډ سره ورته کلیک کومه ګوره دا کار نه کوي دا وخت کې موږ تاسو اوپن کوو کله چې موږ یو فایل موږ ته زیات اړین فایل یې مثلا نه غواړو دغې کې مثال موږ ګوته ونه ویل شي مثال کوم ځای نه پاک نه شي بیا دغه کوو او که چېرته مثال زه وایم چې نه دغه فایل زه ګورم که چېرته ځینې وخت کې ماته دا پروټکټ یې که خو په ځینې وخت کې زه کولی شم مثال دغه فایل چې د مثلا زه دغه ګوره دغه فایل دغه هغې سپیلنګ یې غلط لیکلی بل شی لیکلی ده نو بیا دا چیک کوو بیا انیبل ایډیټینګ په دې باندې کلیک کوو نو د هغې څخه وروسته بیا تاسو چیک کولی شئ دا ایډیټ کولی شئ دا سر کولی شئ پاک یې کړئ بل پکې ولیکئ بیا راځم فایل بیا مینو ته بیا راځم اوپن ته اوپن کې بیا براوزر ته راځم او دا اخري چې دا اوپن ان ریپیر ده دا که چېرته اوس زموږ فایل کې ستونزه نشته دا که چېرته ستاسو فایل کې ستونزه وي نو دا کلیک یې دی نو کمپیوټر ته تاسو چې کې دا په خپله تاسو کمپیوټر هغه ستونزه حل کوي نو دا و د نن ورځې درس په راتلونکي درس کې به له خیره سره موږ تاسو چې وایو انفو وایو انفو کې دغه ځینې اپشن شیان دي بیا دا به له خیره سره تکرار کوو د اوس لپاره مو په لوی لاپاک سپارم ښه وخت ولرئ موږ سره اوسېږئ